صباح الخير ها لا سريع يا غزال تفرجت يا غزال ها تفرجت يا غزال Casurale vi passa. Ma certo ma stupende. Cosa ne vi ha il garnizza? La passi da ma aspettate. Da fobo un ma ho lasso meno quelle. Da su di maro in cini mo che gava passare. Da ora ma sar injection i kadi. Ai mal message te un tool damage kada Eid Mubarak sabko. ظلم کیږي دا چا چا درکړه دادی ها سم ډیر راکړه صرف دغه لره غلې د دنیا ته صرف جامې مزون لره غلې د دفتر مونږ نه پر ځا خونګه دی لره اے درګه ورته ځه د روپې ځلې څارو تر مونږ وتا باندې نه دی فرض ها تا باندې فرض دی ها غب لګې تر مونږ درځي اختر موږ کیسو تک غري وا ها ولنه پرز نه پرز نه پرز پرز دیو سو پرز دیو واسه کې چینه وځ دی واسه کې سو ورا کته راغه درغه دا بازي خلک چې یو کې تروانی نو اختر مزه نه ورکي نو ما چې یو کې والا دی دا زمون دی راته او دې ټایم چې کم نه بیا خلک ټول وکړيږي ټوټي موټي له فرات مراک پته ولن مسله راځي چې تصویر ته بدل ته خلک وتريږي خو ډاینو لګړه اے تر دې مبارک شه تر دې مبارک شه تر دې مبارک شه تر دې مبارک تر دې مبارک تر دې مبارک اگر دو کو شو وڑی جان دی خودی وڑی یار واپس پہ تر والی تو
زمانه بغیر نه کیږي نو وسیم سودی دری کسلور سلور دیو خطرناک دیو نه زمګه خطرناک دی او کنه اباسه خطرناک کیږي نه ګوره یو کې تر روان دي یو کې د سوک رواني غل دا اختری مختری خو نه ورګي کنه یو کې د روان نه اختر د زګم ور د زګم کارو لکه تاسو ور زوګي نه د بس په ټیم دي شوی راځه ټیم دي شوی دا الی ټیم دی یا الله خیر مالک خبر لا چې ما کې 100 روپۍ درکوم اول ای دی راکا اول ای دی راکا ای دی 250 روپۍ راکا یې مرزه لا ډبلو نه راکا راکا زر لا ډبلو کنه راکا ته 100 روپۍ راکا زر لا 200 درکوم راوړو کبال راوړو کبال راوړو 100 روپۍ درکوم زنګو ده زنګو ته راولي دا زنګو ده هغه چې کوم تی مرګر په دا دا مون کله دی کنه اندې سین باندې چې کوم دی دا زنګو باندې پریوځي دا انجن دی دا زنګ دا رسې انجن دی موټر انجن دی دا موټر انجن دی او دا چې کوم دی بیټری ورته لګېدلی دا د دې دا سیستم کنټرول کی نه پوری وه نوټل جی او بیا باغې نه بعد اکسلریټر آن کی هدي سونو ټایم شو دی زګي زنګو 2012 کی په 2012 کې دا سٹارټ شوې دی هیڅ وو سر وخی Thank you.